نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب صدق الله العظيم. سورة الرعد دیار لسمہ پارا ویشتم نمبر آیت تی فمحکی آیاتن کی د مومنانو نیکانو خلق صفات او داغی انجام او کافران او داغی انجام بیان شو بدیرو کو کہ ہم اللہ پاک دا مومنانو صفت او دا کافرانو قباحت ذکر کئی. اللہ رب العالمین دا مشرکانو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا دا فرمائشی معجزو مطالبہ او دا حقی جواب ذکر کئی. مشرکان دا مکی نبی علیہ السلام نا فرمائشی معجزی غواری. نبی علیہ السلام تا مشرکانو دا مکی ابو جہل دی عبداللہ ابن امیہ دی کافرانو سردارانو یو پیراخ پل ابو جہل سردار را اولیگو کہ نبی علیہ السلام نے مطالبے ہوگا. نبی علیہ السلام نے یو مطالبہ دا ہوگا کہ دا صفا مروہ دا غنڈیرہ تا دا سرو زرو اگرزو بل پدی لارو کی دیر زیاد غرون دی او دا مکہ مکرمہ دی کی غرون دیر دی دا غرون دا مکہ مکرمین لرکا بل منگ شام تا یمن تا سفر باندی زود تجارت دا پارا نو دا لار اگدرا دا لار را ترا لندکا. اللہ جل شانہو دا دی کافرانو دا مطالبات رد کئی چھ دا اختیار دا اللہ پاک سرد او دا دی دا پار اللہ پاک دا ہدایت ارادہ ندا کڑی زکچ اللہ پاک آغا چاہتا دا ہدایت ارادہ کوی چاہا اللہ پاک تا رجوع کوی. بے اللہ رب العالمین دا مومنان و صفات ذکر کئی کہ مومنان دا اللہ جل شانہو پا ذکر باندے مطمئن دی. مومنان کار دادی چاہی اللہ جل شانہو یادوی او دا اللہ پاک پا ذکر باندی دا دی ضرورت اطمینان او سکون او خوشحالی ملاوے گی. کلچ مومن کلمہ اوئی نو پا کلمہ کی اللہ پاک ہدایت او نور پیدا کردی نو دا مومن پزر کی نور پیدا شی نو دا دا زرنا دا گناہنو او دا کفر او دا شرک تیاری ختم شی نو دا ٹورن اول دا زر اطمینان رازی پا ایمان روڑلو پا کلمی ویلو سا کلمات طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا کلمات طیبہ فدیکی دا اللہ جل شانہو دا وحدانیت اعلان دے او لا الہ الا اللہ دا سی کلمہ دا چھ پدی کے سمر حروف تی دا ٹول بغیر نقطو دی نو پدی کی اشارہ دا دیتا چھ مسلمان بد اللہ جل شانہو سرا ہی سوک شرک نگنی یہ سنگچی دا کلمہ دا توحید دا نقطو نا خالدہ
دغشان عقیدات د توحید با د غیر الله نه خالی وي الله جل شانه نه الهو بسوک رب نه مني بل پدې کلمه کې 12 حروف دي نو پدې کې اشاره ده دې خبره ته چې مسلمان پکال کې 12 میاشتې بعد الله پاک ذکر کوي الله جل شانه به یادوي او بیا پدې کې وو کلمات دي پدې کې اشاره ده دې ته چې د جهنم د وو دروازو نه بده ځان بچ کی چې کوم د جهنم دروازې یعنی کم سړی دا کلمه اویلا دی بد جهنم د وو والو دروازو نه الله پاک کو ساتي دا د کلمې اغا برکت بل کلمه دا ادا کیږي نه د شونډونه او نو د مرینا بلکې دا ادا کیږي د خلی د خاله سینا چې بدی کې مره او شونډې داخلي نه دي نو علماء فرمای اشاره د دې ته چې کلمه به حل معتبر وي چې دا د زړه ادا شي او که د شونډو تر حد پورې کلمه وي نو پدې باندې بیا هیڅ قسم نتیجه نشته کلمه ال معتبر دا چې دا د زړه ادا شي صرف د خلی تر حد کلمه خو منافقان هم واغی ته په نجات نه ملاوي او منګو تاسو وې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې په اخلاص سره کلمه ویلا دې په جنت ته داخلي اخلاص سره هغه کلمه دا چې د زلو د یقین کلمه ویل شي کلمه مراد چې الله رب العالمین نه علاوه بل خدای په تمام جهان کې نشته او محمد صلی الله علیه وسلم د الله پاک اخیرنه پیغمبر دی دا زمانم دا چې د انسان پزړه کې وي نو دا د زړه کلمه معتبر ده او که په خلی باندې خالق وي او زړه ته نیکو شوي په دې باندې بیا هیڅ قسم وزن نه ملاوي بیا الله جل شانه د دې مؤمنانو چې مؤمن دی الله پاک یادوي د دې لپاره نتیجه ذکر کوي چې دې لپاره توبه لفظ د توبه راځي الذين امنوا وعملوا الصالحات توبه لهم وحسن مآب توبه مبارک تفسیر جلالین لکھی درې قسمه تفسیر پکې علما ذکر کوي یو تفسیر ذکر کوي د دې لپاره خوشاله او خوشخبری او خوش قسمتی ده چې ایمان نوړو او نیک اعمال اختیار کړو دویم تفسیر ذکر کوي توبه نه مراد په جنت کې و اون ده چې داغي په سوري باندې با یو سورلې باندې سور سړی سل کال سفر کوي او دا سور به نه ختميږي دا خوش قسمتی او دا اون به هغه مسلمان ته ملاويږي چې ایمان وروړي او هغه ذکر کړي الله پاک یاد کړي توبه نه مراد ده دریم تفسیر علما ذکر کوي چې دا په جنت کې او داسې اونه ده چې په ټولو جنتونو باندې د دې اونه سانګي خوري دا اونه او دا نعمت الله جل شانه و مسلمان تا په جنت کې ورکوي دا به ملاوي چاته چې چا ایمان وروړي او لفظ دا ذکر دی چې راغی چې چا ذکر کړي ذکر نه مراد دا اللہ جل شانہ یادول دی منس کول دا ذکر دی دا قرآن کریم تلاوت کول ذکر دی روزہ نیول ذکر دی حج کول ذکر دی او تسبیحات ویل ذکر دی تمام عبادات دا ذکر دی ذکر اللہ نہ مراد دا اللہ پاک یادول دی نو اللہ پاک یادول پمان ذکر کی گی حج کم کی گی روزہ کم کیږي په تلاوت کم کیږي په دعاګانو کم کیږي دا ټول ذکرونه دي ذکر نه مراد بدانی چې تا د تسبیح لاس کې نیولې او ته دی سبحان الله او دا ذکر کوم ذکر یوازې دا نه دی قران کریم مستقل ذکر دی
منس کول دا مستقل ذکر دے تمام عبادات چې الله پاک پکې یادېږي دا ټول ذکر دے نو ذکر به یوازې دعاګانو پورې خاص یا وظایفو پورې به خاص نه وي که ذکر نه مراد یوازې تسبیح باندې ذکر شي نو بیا تمام عبادات د ذکر نه خارج شو یو سړی به تسبیح لاس کې نیولې زه ذکر کو مونږ به نه کوي نو دته په دې ذکر باندې مانځنه نجات نه ملاوي یو سړی به تسبیح لاس کې نیولې ضرور جن نسم ولې زه ذکر کوم نو د ذکر باندې خو دې د روزي نه خلاصيږي روزه په خپل ذکر دی حج ځان له ذکر دی مون ځان له ذکر دی تلاوت ځان له ذکر دی چاته د نیکه وینا کول دا ځان له ذکر دی چاته د ګناه د منکه دو دعوت ور کول دا ځان له ذکر دی او په تسبیح باندې الله الله ویل دا ځان له ذکر دا ټول ذکرونه دي اسره زمونږ استاد زین کې راشي چې ذکر دی ته چې بس سبحان الله تسبیح اړه او دا ذکر دی نه یو طالب علم لګیا د قران تلاوت کوي دا اوچت ذکر دی ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې قران کریم تلاوت ته پټول کلمات دومره فضیلت حاصل دي لکه څنګه چې الله پاک ته پټول مخلوق حاصل دي نو اوچت ذکر قران تلاوت کول دي عام ذکر دی دا دیو سړی نه وي چې زناستم تسبیح لوما او طالب تلاوت کوي زما مرتبه اوچته نه د طالب په خله د قران کلمات دي او ستا په خله باندې نور ذکر اذکار د قران کریم د تلاوت نه کم نوستانه د طالب علم مقام اوچت شو بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله جل شانه تسلیم ور کوي او د مشرکانو د دې وسوسې جواب ور کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی پاک فرمایي چې تاسو نو وړاندې مانور پیغمبران هم لېږلي تداغي تذکرہ په دې کافرانو باندې کې دا پیغمبرانو حالات ورته بیانې لیکن سره د دې نه مني نو دا ستاسو د نبوت دلیل دی چې د پخوانو پیغمبرانو د حالاتو خبر یو پیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیت الله شریف سرناست الله جل شانه دې منغو تاسو زر تر زر بیت الله شریف تبوس د عبادت د پاره ناس دی د الله جل شانه نه سوال کوي او دعا کوي یا الله یا رحمان د الله نومم اخلي او د الله نه سوالونم کوي مشرکان وتیخا خپل باندې شرک کې یو خدای نه خدایان یاد او مونږ ته چې شرک مکو یو دی الله یاد کو او بل دی وسره دیم رحمان یاد کو نو دا خدایان یاد کو او مونږ ته چې نه تاسو شرک مکوئ نو په خپل کې مونږ ته چې میکو الله جل شانه آیت نازل کو چې دا ټول زما خسته نمونه دي زه یوم او صفاتونه می ډیر دي دا الله ذاتینم الله دی او صفاتونه مونږ د الله پاک دی رحمان رحیم کریم دا الله صفاتونه مونږ دي ذاتینم الله دی نو الله جل شانه فرمایل چې په کوم نوم باندې ما غواړي د تاسو پیغام قبلو بل مشرکانو ته بچو ویل شو چې تاسو رحمان ذات تسجدو لګوي دوی رحمان څوک دا هم نه پیژن الله پاک نبی علیہ السلام ته وحی وکړه چې دوی ته وایا قل هو ربي لا اله الا هو دغه رحمان زما رب دی دغه علاوه بل د عبادت هیڅوک مستحق نشته د کافرانو دا خبر تردید بیا د کافرانو مطالبه کوله چې زمونږ مطالبه دا ده زمونږ چې کوم خلق مړ شوي هغه د راپاسي او هغه دی وی چې دا سړی رښتونه پیغمبر دی بس موږ به اومنو چې رښتونه پیغمبر بیا به دی اومن یو بل په مکه مکرمه کې دا غرونه دي دا غرونه رانه ختم کړ نو باس موږ به پیښو چې ته پیغمبر غرونه دي رانه ختم کړ دیمه خبر الله جل شانه د صحابه کرامو حال ذکر کړي صحابه کرام دا دومره ډیر کافران دي کې دي چې ایمان وروړي کدا مطالبه الله پاک د دې پورا کړي او د ایمان وروړي مسلمانان ډیر قوي شي اسلام مخور شي
اللہ جل شانہ فرمائی ولدا مسلمانان تروسو پورے اسم لا دید ایمان پتہ مدی دا دومره معجزاتو باوجود دی ایمان ندی روڑی نو دا دین پس بے سر روڑی لکه یو پیرا نبی علیہ السلام تا مشرکانوی دا مخامق دا سوالسمی دا سپگمیرا تدور ٹوٹی کمنگ ایمان روڑو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یوی گوتی اشارہ و توکڑا سپگمی دو ٹوٹی شو کافرانوی گو رکنا پس سپگمیم جادو نعوذ باللہ یا یو پیرا ابو جال پلاس کی کانی را واقعستلوی تو وای چی دا سدی نبی علیہ السلام و تو فرمیل زیو بیم چی سدی او کدا لاس کی سدی دے پخبلو وی چی منگ سیو سویو وی کدی اوی دا خلا دیر عجیب دا کانو پلاس کی خبر شروع کی چی منگ کانیو او منگ تمر تعداد سرویو ابو جال ذرا کانی اگر زول وی گورکن پدے کانو دیم جادو نو اللہ پاک فرمائی اے صحابو دا دی تمر انکار باوجودم تاثر دین اللہ دا ایمان تمل رہے چی بس دا دی بدا ایمان روڑی لیکن مثال تمر معجزات دی تحکارا شو وقت با وقت باندی او دی ایمان ندی روڑی نو دا خودی اسی بانکی چی منتدا معجزات کارش ایمان روڑی نو اللہ جل شانہ فرمائی بیا نبی علیہ السلام تا اللہ جل شانہ فرمائی چی دا دی طول شدن اختیار زما اختیار کی زما لاس کی چاہتا ایمان ورکو چاہتا نور کو چاہتا ہدایت ورکو چاہتا نور کو او دا کافران چی دی منکرین ساد رسالتنا دی باندی با مصیبتون رازی دا سی مصیبت چی دا دی خوگون با دا خفگان دا وجن ٹکی سنگ مصیبت کل جنگ دا مسلمانان حملہ کل دی قید کے دل کل دی قتل کے دل کل پدی بانی مصیبتنا او کل دی سرخوا کی علاقوں کی بوبا او مصیبت رازی باغی کی بدی تا تنبیح ملاوی گی نو کدید عبرت حاصل ایمان روڑو و صحیح او کی عبرت حاصل نکدا عذاب پدی بانی ہم راشی تردی چا اللہ پاک پل وعدہ پورکی او اغوادہ دا فتح دا مکی پا مقبانی پورشوا اللہ جل شانہ مکہ مکرمہ دا مشرکانو نا پاک اکڑا او مسلمانانو تا اللہ پاک فتح ورکڑا نو اللہ جل شانہ فرمائی وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا او ویا کسان چاہے کافران دی مراد تے دبکی کافران دی لولا انزل علیہ آیت من ربه ولنشی نازل ولی پدی پیغمبر علیہ السلام بعد معجزہ زمانگ دا طبیعت مطابق دخبل ربنا معجزی خوی کچھ سنگ منگ یادو اقشان قل تو فرمایا ان اللہ یضل من یشا بے شک اللہ پاک گمراہ کی چاہتا چلا پاک اغواری وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابْ او اللہ پاک ہدایت کی چاہتا الیہ من اناب آغا چاہتا چاہ رجوع اللہ پاک تا یعنی اللہ پاک لار خواہ اقبل ذات طرف تا اقبل دین طرف تا آغا چاہتا چاہ سوک رجوع اللہ تا الذین آمنوا آگا سانچہ ایمان روڑو وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ او مطمئن شو دا غیزرنا دا اللہ پاک پا ذکر باندی الا خبردار بذکر اللہ پا ذکر دا اللہ پاک باندی پا تابدارے دا اللہ پاک باندی پا ثوابنو دا اللہ پاک باندی تطمئن القلوب اتمینان نسی ظلنا الذین آمنا کسان جغی مومنان دی وعمل الصالحات عمل نکوی دنیکے توبا لهم تدید پار خوش قبری دا خوش قسمتی دا یا دا جنت اغا بہترین سایہ او سور دی وحسن مآب او دیر خٹکانا دا جنت کذالکم دارنگی یعنی سنگ چیتا منگ پیغمبر لے گلے ام دارنگی منگتان اوڑان دی پیغمبران لے گلو ارسلناکا فی امت تمنگ لے گلے فی امت کی قد خلت من قبلها فتاقی سر ترشی اڑان دی دا دینا امم النور امتنا یعنی نور پیغمبران منگ لے گلو لتتلو علیہم الذی اوحینا الیکا دا پارا دی چت اولو لپدوی باندیا کتاب چمنگ وحی کو دا غیتا تا وهم یکفرون بالرحمن او دا کافران انکار کی دا رحمان ذاتنا کل چدوی تو حکمکشی جتا سو سجدو کے رحمان ذاتتا قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام
هو ربي دا رحمان زما رب دی لا الہ الا هو نشتر بل معبود سوا دا غنا علیہ توکلت بد اللہ پاک باندې ما توکل کړی دی و الیہ متاب ود اللہ پاک طرف ته زما رجوع واپس دا ولو ان قرآنا او کچری قرآن سیرت بالجبال روان ولشی پدی باندې غرونا څنګه چې مکه کافران وی دا غرونا منګل لري که په دې قرآن په برکت باندې نه غرونا لري کېدی او قطعت به الارض یا کټکلی شي پدی باندې زمکا او کلم به الموتى یا خبر شي په وجر دی باندې د مړو سره یعنی دی د خپل مړو سره خبرې کوي غیبت اقرار کوي چې دا پیغمبر دی ولدی به ایمان وروړي دی بالکل ایمان نه وروړي بل لله الامر جميعا بلکې خاص الله پاک د پاره ټول کارونه دي د ایمان وروړل نه وروړل د اختیار د الله دی افلم یئس الذین آمنوا آیت رسول ندین امید شو کسان چې مؤمنان دي د کافرانو د ایمان نه وروړلونه الله یشاء الله دا کچره غفت الله پاک لهد الناس جميعا خامخاب هدایت کړي ټول خلقو ته لیکن دا کافران د دین مسلمان ولی رسول ندین امید شوی چې د ایمان نه وروړي ولا یزال الذین کفروا همیشه د پارا کسان چې کافران دي تصيبهم بما صنعوا رسیږي بدوی تا پس دا کارونه چې دوی کوي آیات عذاب یا قتل یا د دوی قید کېدل یا د مسلمانانو په دوی باندې حمله یا په دوی باندې عذابونه وباګانې او تحل قریبا من دارهم یا ورسیږي عذاب نزدې د دوی کورونو ته بطور عبرت حتی تر دې پورې یاتي وعد الله چې را بشي د الله پاک وعده د فتح د مکی وعده ان الله لا يخلف الميعاد بشک الله پاک مخالفت نکي د خپل وعده واقع